هر سب وام چې روغ دي شي خو چې ما دا سخت آسان شي ځکه محترمه الله رب العزت فرمایي ته نه ته خود ته سي محترمه ډېر لوی لوی خلک بلته چغوي یا رب نفسي ډېر لوی لوی خلک نه ډېر لوی لوی انبیا واتخذ الله ابراهیم خلیلا الله و ابراهیم علیه السلام ما په دوستای باندې نیولې الله و ابراهیم علیه السلام زما دوست دی خو هغه دوست به په دغه رض باندې اواز کوي یا رب نفسي اے الله ما ته خیر کی خدای زه د خپل ځان سوال کوم الله زه ښځه نه یادوم زه ځیې لور نه یادوم پلار مرور خور نه یادوم ملګری او دوست او ګاونډي نه یادوم یا الله صرف د ځان خیر غواړم الله امتی هم نه یادوم صرف ځان یادوم هغه موسی علیه السلام چې الله وکلم الله موسی تکلیما هغه موسی چې الله سره به نیغ په نیغه خبرې کولې هغه موسی به مواز کوي یا رب اے اللہ ما تا خیر کا یو دزان خیر غوارم اللہ بل اس سوک نیادوم آلوی پیغمبران بد زان آواز کئی یرور نتبس یو زبس امنو چز ماستا بس حالوی چی منگ بس کو چی زمنگ بس حالوی چی دا سی خلق یو امام الانبیاء دے فخر رسول دے حبیبی کردگار دے رحمت للعالمین دے محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم چپا سخت رد باندی بمواز کئی یا رب امتی اے اللہ دما امت پا دا غرد با مواز کئی چی اس سوق بم دا بلچا اللہ قرآن کی فرمائی یوم یفر المرء من اخی و امہی و ابی و صاحبتہی و بنی لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنی اللہ و ایدا سر از دا وزما بندہ یاد سات دا سر از دا یوم یفر المرء من اخی یو رور با درور نتیغتا کئی و امیه دا مور نبتیغتا کئی و ابی او دا پلار نبتیغتا کئی و صاحبته دا خز نبتیغتا کئی و بنی دا زامن نبتیغتا کئی لکل امرئ منهم یوم اذن شأنی یغنی اللہ و ایدا سر از دا ار سڑے با دا بلن بے پروائی پخ پل زان بختی اپ اختنو چی بچه تخ اب ایگان بخیرہ کلی زان خدای دے پزان اختا کا اللہ و ای ہر سڑے با پزان اختی دا سی با پزان اختی دم رہت تا با پزان اختی چی نبی علیہ السلام و فرمال خفاتن و راتن و رولا پی ابلغ پی سر تور ناسونت حالت کی لکا چی دا مور نا پیدائی دا سی بربن خرخن براشی ان حضرت عائشہ و توی دا اللہ حبیبا دا خلق با ٹول را جوندی شوی آو انو ٹول با ولان وی آو انو ٹول با بربن وی آو ناری ناو زنان با گڑ ورڈ وی آو انو دی با یو بلتا گوری نا نبی علیہ السلام و توفر مل عائشی تا تا سپتا دا چو سمرا سختا دا عائشہ بی بی تب کل نبی علیہ السلام پہ ڈیر زیات مین وو نو کل کل بے ہوتے و عائشہ کل کل بے ہوتے ود ابایا بنت ابا بکر ود ابو بکر لوری او کل کل بے ہوتے یا حمیرا و خرگائے دا مینی او دا محبت ٹکی بے وطوی نو کل کل بوتے وخر گئے وخری نو تے وائشی تا تا سپتا دا چے سمرا سخت دا سمرا اندازہ کی پخل کو سخت دا دا چا طاقت نکی گی چے بلتا دی اگوری چے دے بربندے ہو کپٹتے اللہ فرمائی لی او مل تشخص فیہ الابصار دا سی رز دا چے داستر گی با پکے بکی را ہوتی وی داستر گی با ہوتی وی دس بے بکی نہیں ہوئی بھی را پٹی گی بنا دستر کے خوبی اختیار پٹی گی بندی کے کلاوی گی پا غم کے پا خادائے کے پا خوشحالائے کے پا خبگان کے اللہ وہی پا دا غرز بنا پٹی گی دا بدی دا کسی کلاو نہیں ہوئی دوم را سخت دا مجھے دا سخت پراتا دا از دنیا کے ہا ہا کوم او چا سر
څنګه کوم چا سره څنګه کوم چرته خپل انګو پختو کوم چرته ځان مړوم چرته بچی مړوم چرته حلال کوم چرته حرام کوم چرته سکوم تا ارسمیر دی ته دې دنیا دی او سوره دو پاره دا ارسله زو تله وته ورته کوم دا زما عقل دی دا زما سوچ دی دا زه به څه کوم پاله چې په ما دا یو ټرالي خاره واړوله زه به څه کوم الله دې زما استاسو د حقیقت سترګې کولاو کی خدای دې راته عمل توفیق را نصیب کی.